چا موبایل هینګ کیږي یا چا موبایل نت تیز نه چلیږي نو دا ویډیو ما سره تاسو وګورئ زه په دې ویډیو کې تاسو ته یو درې سیټینګونه خایم تاسو د خپل په موبایل کې وکو ان شاء الله بیا به تاسو موبایل تیز کوم شي وغنې سیوا بیا به هینګ کیږي خو نه په موبایل کې مودې داسې آپشن یو راکړې دي دوستو ډیویلپر آپشن په موبایل کې چاته شو کیږي نه دا یو پټ سیټینګ کې یختې کنه نو اوس په زړه طریقه خایم چې دا سیټینګ به مو څنګه کوم انټرنیټ سپیډ په څنګه تیزوم او موبایل هینګ کیدو ولا سیټینګ به څنګه کوم ګورو سکرین طرف ته سره طریقه ته وخم کې ویډیو مخخ شو دوستو د خپل مرګلی سره ضرور شیر کو ځکه ډیرو کسانو سره اس موبایل کمزوري وی هینګ کیږي نیټ کار نه کی څاغو ته د ویډیو ورسیږي معمولی انت سیټینګ دی چې د خپل په موبایل کې او وکی سید ګورو سکرین طرف ته سره طریقه ته اوس وخم اوس ګورو زه تاسو ته طریقه وخم دوستو خو ویډیو به لګ استریږي ځکه سیټینګونه ما تاسو ته دوه درونه یلی خو لږ به درته زیات خیم چې تاسو موبایل کومه مسله وي هینګ والا و نیټ والا دا به ټوله انشاءالله ختمیږي ورسره صحیح دي ښه دوستو ډیویلپر آپشن تاسو سره په دې موبایل سیټینګ کې دی دا سیټینګ به تاسو کلاو کړو که نه اوس ډیویلپر آپشن ما سره لکسې لاندې شو کوي خو تاسو په موبایل کې دا آپشن نشته دی تاسو به دا آپشن روباسو کوم ځای نه دا اباوت فون آپشن یې تاسو ته درکړی دی دا مسول لین وکړو نو تاسو چې دې باندې کلیک واخلو که نه بیا به لږ لاندې لاړ شو دې کې تاسو ته آپشن یې درکړی دی سافټویر انفارمیشن دا ما تاسو لین وکړو بیا به تاسو دې باندې کلیک واخلو دې کې به تاسو سره آپشن راوځي بیلټ نمبر دا بیلټ نمبر به دوستو تاسو اومتې ګوتې سره داسې کې ووایو صحیح شوله چې دا تاسو کله ووایو که نه نو تاسو په موبایل کې به دا ډیویلپر آپشن دې کې تاسو سره بیا شو شي صحیح شوله دا به بیا بیرته بار وځي که نه چې دا بار وځي دوستو دا به تاسو کلاو کړو دا دوستو تاسو کله کلاو کړو که نه لږ به لاندې لاړ شو ورکې دې کې اوس تاسو ته درې سیټینګونه خیم ورکې چې لږ لاندې لاړ شو دې کې دوستو نمبر ون سیټینګ به تاسو دغه یې وکړو دا کسې دا وای فای والا دا ته خیاله دی ورپسې دا موبایل ډیټ والا خیاله دی دوستو دا به تاسو سره دا آپشنې چې کومې دي دا به داسې آفی صحیح شوله دا به تاسو ورته دا اردوې آپشنې چې کومې دي دا هغه به تاسو ورته آن کړو صحیح شوله دې سره اثر پرې وځي ډېر زیات تاسو والا موبایل چې کوم دی هغه نیټ چې کوم دی یعنی لږ تیز راکنج کوي ښه یو دا شو دوستو هغه نه سوا اکثر کسانو والا موبایل هینګ کیږي که نه او وجه څه وي دوستو چې تاسو په بیک ګراؤنډ باندې که نه اپلیکیشن یې راؤنډ کوي نو هغه وجه نه تاسو والا موبایل چې کوم وي هغه سلو کیږي نتیجې کې دوستو زه آپشن تاسو ته یو وښیم که نه نو دا تاسو دغسې د لاندې آپشن یې ته وښیلو ده بیک ګراؤنډ پروسس لیمټ په دا مسول لین درته وکړو په دې باندې تاسو کلیک واخلو دوستو دغه آپشن به تاسو دې ایک تراکوز کو صحیح شوله دا اوس ما والله ایک تراکوز دی دغه کوم شین نشان دی دا دوستو دې دا مقصد شو که نه مثال کې تاسو یو اپلیکیشن څه کوم وي بیک ګراؤنډ کې کلو وي نه هغه یوه نه زیات په پروسس څه کوم وي هغه به نه کوي صرف یو اپلیکیشن به بیک ګراؤنډ کې چلیږي یعنې زیات به نه چلیږي اکثر موبایلو کې دا آپشن نو ته وي نو ته به تاسو نه کوو دا به تاسو یوه ته کو او ځناو کې تری ته وي ځنا کې فور کې وي که نه یا ټو کې وي نو هغه وجه نه تاسو موبایل څه کوم دی دا ورسره سلو کیږي بیا نیټ هم کار نه کوي او موبایل هم ورسره سلو وي دا دویم شو دوستو یو بل آپشن درته وښیم دوستو په دې کې دی دغه یو آپشن دی دوستو دا کسې دغه یو دا ما تاسو لین وکړو دوستو دوستو دې باندې تاسو لږ غوږ ونیسو ما خبرې ته دا آپشن څه تاسو آن کړي دي پیدا څه شو مثال کې تاسو موبایل کې ممری کارډ چې هو که نه څه دا آپشن تاسو آن کړی څه اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کوو که نه هغه بیا تاسو والله ممری کارډ ته څه یعنی ځای ورته جوړوي ممری کارډ ته بیا څه بیا تاسو په موبایل کې نور ځای نه بندوي دې سره ډېر اثر پرېوځي تاسو په موبایل کې څه دا تاسو ورته کولاو کړو بیا ممری کارډ یوز کیږي دا سیټینګ مو وښیل دوستو یو بل سیټینګ دلته دوستو په دې کروم کې وښیم که نه دې کروم وجه نه تاسو موبایل ډېر زیات سلو کیږي او نیټ هم څه کوم دی دا خو تاسو سره نه چلیږي که نه دا کروم به تاسو کلاو کړو که نه څه دا کروم دوستو تاسو کله کلاو کړو بیا دا پاسه تری ډاټ څه کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلو څه په دې کلیک واخیستو بیا به تاسو دې سیټینګ ته راکوشو په دا سیټینګ باندې به کلیک واخلو صحیح شوله زه د سور لین کوم ځنا کسان
به غلطیږي ورکی په دې سیټینګ باندې دوست تاسو کلیک واخستو کنه بیا به تاسو لږ لاندې لاړ شو کنه و دې کې تاسو ته دا یو آپشن یې ته درکړی دی د زه تاسو لین کوم دا یو آپشن چې کوم دی کنه تاسو موبایل کې ځنا موبایلو کې به دې ځای کې پرویسي آپشن به ورسره شو کې د ماکوم وړو کې سو نشان درته وکړو خو ما په موبایل کې دې ځای کې هغه آپشن نه شو کې پرویسي والا ما ته دې ځای کې شو کې دا وملید پرویسي اینډ سیکورټي نه تاسو سره که دې ځای کې لاندې وي انډرویډ کې نه تاسو دې کې پرویسي وکړو که نه وي دا پاسه پرویسي اینډ سیکورټي کوم دی دا به تاسو کلیک واخلو زه کلیک واخستو دغه ځای کې یو آپشن یې تاسو ته دی کړو تاسې کلیئر بروزنګ ډیټا په دې باندې به تاسو کلیک واخلو که نه دا بروزر به تاسو سره دوستو دغه آپشن یې کوم وي دغه کسې داخلي دي دې ځای کې به تاسو ټیک نشان وکړو دی اردرو کې د اردرو کې ټیک نشان وکړو دوستو د لاندې اخري ته تاسو ته کسې راواخستو کلیئر ډیټا په دې باندې به تاسو کلیک کړو دا به کلیئر کړو تاسو ورته دې سره دوستو تاسو موبایل پوره اثر پرېوځي تاسو موبایل ورسره تیزیږي خو او بل نیټ خو ورسره تیز چلیږي دا شو غنی سی و دوستو کنه زه تاسو ته یو بل سیټینګ وښیم کنه تاسو سره په موبایل کې یعنی اپلیکیشن یې تاسو ډېر زیات ډاونلوډ کړی وي یا متې تاسو استعمال کړی بیا تاسو نه استعمالو نه تاسو څه کوو هغه اپلیکیشن یې چې کوم دی هغه انسټال یې کړو هغه موبایل نه ختم کړو ځکه فالتو اپلیکیشن یې چې موبایل کې وي هغه سره موبایل ډېر زیات سلو کیږي صحیح دی غنی سی و کنه تاسو سره په موبایل سیټینګ کې زه تاسو ته یو بله طریقه وښیم کنه دې طریقې سره دوستو ډېرې زیاتې مسلې د تاسو موبایل له حتمیږي یعنی تاسو اپلیکیشن یو کولوه او کولویږي نه لوډینګ کوي کنه یا زر کار نه کوي نو دا طریقه تاسو هر یو اپلیکیشن سره وکړو نو بیا به تاسو ته ډېر اسانه شي هغه به څنګه دوستو تاسو د موبایل سیټینګ کولاو کړو سیټینګ کولاو کړو دې کې تاسو ته یو آپشن درکړی دی ما په موبایل کې دی صرف ایپس یې ورکړی دی ډېرو موبایلو کې مینیجر ایپس لیکلی وي که نه دې باندې به تاسو کلیک واخلو څه کلیک مو واخستو دوستو تاسو په موبایل کې څوره اپلیکیشن وي هغه ټولې دي ځای کې تاسو ته شو کوي که نه نو تاسو څه کوو دوستو کوم اپلیکیشن زر کولویږي نه بلکې زه تاسو اپلیکیشن یې ډاونلوډ کړی وي که نه ډېر ټایم نه تاسو سره په موبایل کې وي تاسو څه وکړو هغه کلیئر کړو څه کلیئر کړو دوستو کلیئر سره ډېرې زیاتې مسلې په موبایل کې ختمیږي فار ایگزامپل دا یو مسینجر دی که نه زه دا کلیئر کوم په دې باندې به تاسو کلیک واخلو زه کلیک واخستو دوستو د لاندې سټوریج آپشن تاسو ته ښیي بیا به تاسو په دې باندې کلیک واخلو زه په دې باندې کلیک واخستو دوستو د لاندې تاسو ته کسې لیکلي دي کلیئر کیش دا مسول لین درته وکړو بیا به تاسو دا ووایو دا څه تاسو ووایو که نه دې سره ډېر اثر پرېوځي دا کسې د مونږ سره کیش څه کوم دي زیرو بیشوه نو دې سره بیا اپلیکیشن څه کوم وي هغه بیا ورسره پوره تیزیږي هغه نه سوا ځنه اپلیکیشن کار نه کوي که نه کولویږي نه څه پرابلم ورکې راشي نو دا طریقه تاسو ورسره کوو نو بیا تاسو ته دینه ډېره زیاته پیدا حاصلیږي نو دوستو دا طریقې وي ته یو څو سیټینګونه مو درته وښیلو امید لرم ویډیو به مو خوښ شوي د ملګرو سره ضرور شیر کړو دا ځې نوي ویډیوګانو دپاره موله پیجانو سره فال وکړو کله خو هم زه ویډیو شیر کوم نو بیا به تاسو ته میلاویږي دوستو ما په یوټیوب چینل باندې ډېرې زیاتې ویډیو استې دي تاسو ویزیټ وکړو کېدای شي داسې ویډیو وي تاسو موبایل کې څه پرابلم وي یا اپلیکیشن کې هغه ځینه تاسو پیدا حاصلولی شو د واقع معیار ساتو د خپل ځان خیال ساتو د لوی الله په امان.